تاده که چیشی میشه را ولی دلیل هم برابر شد. سور کم یاو دی؟ داری سپین سور دی کم سپین؟ آلتی خواه کان پارم کالا که گواری داب داستا وارم کلاو سم؟ یم خواه با دی کان پارم کلی نا تای پارم تاله گور واچا وکنه دغه په دې خپل کنه کاورم کې نه را تور دې بز باندې چې کو سره تور ته واز کټ را دا دغه موټر لګم ورم کولاوی دا چولټه شو هالو دا هوس نه را دغه کار دا سپین چې دی دا سور دی که نه نو دا سور د سور سره شو او دا دل تا او گوره سایی در شیه در تورم کلا او نیست دل غرزولی بس تیز دید غرزولی تو دی بل سیر تواش بس ورواش بس سکر تو سام مروه
ولی نیست راست. دیت موبایل تلگرافی. دیو پات داد. مسعودی ما دلشا مسعود د دې تا تارونه په خپل چیک کړه ورم درته بیا و نه کړ بس دا و بیره ته وکړ یو یخت یو ګنوار حساب سره مونږ دغه کڼور کې دلته چیک کو اګه بګران چې پکې چې پکې وروړه دا خو درځيږي اوسو ورماندا څه کښوا نه لاس مونږ نه ور دا شی ولاس وګړي دا کنا چې مونږ ردو بدل سنی کړی نه را سم پکې نه بس مړه ځانم چې لږ په خالار کړی دی یا کورونه نه برابرې کړم تیر کدې خبره تبي استاذ ديك كلك خمي لا شو كان ان شاء الله داخل كابروت شي سويم دا دير ولو كده دا غد يا شبي استاذ ديك كابروت خي كدا ولا كابروت دا شي بولي ها همونه بلاك ديزاين كده اه هذا برتاش شي ها هيك هم ورا ميكن ها وكان ورا فوجوانو اغه د کوالټي خې د مونو بلاک په شان امپلر پکې چې کینر راځي بس ما غره چې تیمې ځای دې دا ډارې کړو د پوسټر څخه بس شي نه لګي شي شپه کانسوې اوسه پرشار کانسوې دا ګوټه په نا دی دا غوټه دا مخامخ بل شي شم کا وسته وختي ورم دا خو زم به سورې سې دې کینې پانې دا دا سورې نه مړه
سیدی نیستا زور نیستا وای تا وی گنا سوال نه سدی کار کی اسلو دی بیتریشتا بیتریشتا بلا شیشه شتا بلا مولا را وتا دا کټ ورته را دی خو کوم سعود د سه باندې کې دی توکټ دیر خواهش رو چینا آه شده رو همین پیش آه اوکی سیجو خوالتره کسان یا پیش سکشن بنک آقا تو گوره داقا چه کم ده وست کنکشن تا تو گوره پاپس که وقت تو تا نانو بورا تو داتا کلو کو بورا چو چه سود تا پا خود رو بورا دیگر تو دا لوٹا کسی تو بورا الو خیلی تیلی بورا والا والا سوید نو بورا دیکھا دا چی تیز شو نا تا خو پا دیتا کنو دینا خلق خط نو بورا دینو وره گا دا تا ورته شبیو سادل ته چی کدا پیری سی ورته ورته خو سی دی دوی د غسور دی ودان سور دی دا خو برابر دی سبا کې نشته یاره Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. آقا دینا با کنکشنی چی کسی؟ بلاس لگر آقا لگ تیرا چی لگ تیرا بلاس لگ تیز دل میور کو کنا بلاس با کٹ کشتو اکٹ کیو گو چکاوی مالا که گوری فوق بری مل آقا زتا مګی شان ښا دا سړی ګور ولې موټر راغې خپل موټر راغې هم بمبا کولا کوي دا سور دی په ترام نه بمبا کولا او په خپل باندې ولې دا څه کوي کومو به باسه به بل څه ټکا وسه ها اوس ته ټټ کا دا غا مې ټټ کو سي دی بل نه ویست دا زو نو سي ګورو ها دته د دې دغه څه پرخته دا کنکشن دی دوه ټکړی دی ان ته مونږه د دې شیشې سره زو ان ته دوه داوس ټکړی دی ان هغه مو مروا اوس دې ګوره څو شو تا ماشوم ته بچا خورټا خورا خو دې اوس صحیح شو خو اوس نه دی دا یو به پرمن دا ټچ یعنې دا مونږ بې غلطولو کنه اوس هلته هم کنکشن دی دغه غواړي چې دوی د موټر دا سور او ګرم بس یو به پرمن ته چې وي یو به بیا وباسي او دغه کې د یو نمبر سولوشن ټایپ ته وکړو Thank you.
I was like, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.